السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سيد الاستغفار. ده استغفار سید مشر. هغه کلمات چې د استغفار په ځای ویل کیږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم او ته سید الاستغفار ویلی دي چې د استغفار مشر او سردار. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې کله چې تاسو سید الاستغفار ووایئ، یعنی دغه ووایئ: اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يعني ترجمه: اللهم أنت ربي، يا الله تا دما ربي، لا إله إلا أنت، نشته اله و معبود حقیقی غیر دتانه، خلقتنی و انا عبدک، زده پیدا کړیم، زده خلق کړیم او زده تا بنده یم، و انا علی عهدک و وعدک ما استطعت، او زه د تا په عهد باندې او په وعده باندې او پیمان باندې ویلار یم څومره مې چې وس دی، ما استطعت څومره مې چې وس توان دی. اعوذ بک من شر ما صنعت، یا الله زه د تا ته پناه دروړم، یا د تا پناه غواړم دغو کارو د شر نه چې ما کړي دي. ابو لک بنعمتک علی، زه اعتراف کما، زه اقرار کما د تا په نعمتو باندې چې تا په ما باندې انعام کړی دی، ما ته د نعمتونو کړي دي، په د ټولو نعمتو باندې زه اعتراف کما. و ابو بذنبی فاغفر لی، او په خپل ګناه باندې هم اعتراف کما. فاغفر لی، نو ما وبخه. فانه لا یغفر الذنوب الا انت، فانه نو بشکه چې غیر د تانه بل څوک نشته چې ګناه وبخي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل کله چې څوک د ګیز په داسې حالت کې چې ایمان په ولري ووایي او هغه مخکې د ماښام نه، مخکې د شپې رسېدلو نه مړ شي، نو هغه د اهل الجنه دی، اهل الجنه دی، یعنی د جنتي دی. او څوک چې دا بیا ماښام ووایي او په دو باندې یقین ولري مخکې د دونه چې ګیز شي او مړ شي، نو دی جنتي دی. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.